نظم دی مسافرۍ له چې د کور نه وتم لکه ماشوم په چغو چغو جړېدمه یاره مسافرۍ له چې د کوره راوتمه یاره یو چا په غټو غټو سترګو کې راغلي اوښکي هغې زما په ولو مړې مړې تویولې اوښکي یو چا په سترګو کې د نتلو مینتونه کول بچو مې سترګو کې ناشنا ناشنا سوالونه کول یو چا زما خفګان له پټ پټ راکتل بڼو کې ماشومه خور راته بیا بیا راپرېوته په خپو کې یو چا زما خفګان له پټ پټ راکتل بڼو کې ماشومه خور راته بیا بیا راپرېوته په خپو کې بې حوصلې ومه که هر څومره نازړه ګرځېدم د مور په غږ پسې چاپېره کور کې وګرځېدم په دومره اوږده مسافرۍ چې د خپل کوره وځي زړه به یې څومره درد کوي چې بې له موره وځي څوک راته خپو کې پراته چا په دروازه کې ژړل زړه ته نږدې نږدې ملګرو مې کوڅه کې ژړل په دومره اوږده مسافرۍ چې د خپل کوره وځي زړه به یې څومره درد کوي چې بې له موره وځي څوک راته خپو کې پراته چا په دروازه کې ژړل زړه ته نږدې نږدې ملګرو مې کوڅه کې ژړل هغې د سر نه په ژړا چغو ویښته وباسي لکه د کور نه چې مې خلک جنازه وباسي په رڼا ورځ مې په دنیا کې توره شپه ولیده ما په ژوندون یاره خپله جنازه ولیده ماتم ژړا او د غوغا د شور نه ووتمه څه په نازړه نازړه د خپله کور نه راووتمه ستاسو د لاسه مې مرۍ کې پروت زنځیر اوسېبه دغه منظر دې د برباد وطن تصویر اوسېبه څه دې وطن کې په بمونو د ماکو وخاړه ښایسته ښایسته ښکلي ځوانان مسافر وخاړه دا یو دیان نه و چې ورک شو د وطن لاليه په هر زلمي دې تېر کو دغه زنکدن لاليه په هر زلمي دې تېر کو دغه زنکدن لاليه مونږه که داسې یو د څه خلک یو مونږه که یو نه شو نو مړه خلک یو باچا صاحب څه چې کې ډاډه یې کوه مونږ په وطن کې ټول ړانده خلک یو او په خپل مرګ مړه نه شو ټوټې ټوټې شو دې نه معلومه شوه چې نه خلک یو او زمونږ حجرې ته لږ ساعت له راشه مونږ د روجي ګورې خواږه خلک یو او قسم دې دوست او دشمن نه پېژنو دیانه مونږ دومره ساده خلک یو تور رانجه دې په سپین مخ باندې خواره شو د ژړا نه دې کاږه واږه باڼه شو ستا یادونه او غمونه نیمه شپه کې بې تپوسه مې په زړه کې میلمانه شو چې چا چې کړې وي پرون صفا خبرې سی به نه ښکاري چې هغه خلک څه شو په پردي ښار کې پردو خلکو سلوي شي ستا بنګړي زما په لیچو کې زاړه شو او ورځ په ورځ باندې هر شی ګوره ګرانېږي خدایانه مونږ په چا باندې ګران نه شو